دا سه کاری چې په یو کلی کې ګل رحمان نومې سړی اوسیږي، داغه په کور کې داغه ښځه او مور اوسیږي. ګل رحمان یو زمیندار سړی وي او ډیر زیات غریبي. هغه په کور کې چرګان ساتلي وي، د هغې انډې جمع کوي او چې بیا په ګاون کې د چا ضرورت وي نو په هغې یې خرڅوي. ګل رحمان په پردي پټي کې زمینداری کوي، هغه سار ځي او بیا کور ته ماښام راځي او دروازې روزې دیاړې کور ته راوړي. ګل رحمان چې د چا په پټي کې زمینداری کوي د هغه نوم ممتاز خاني. دا سړی ډیر سنګدله او چالاکه وي او دې د خلکو د مجبورۍ نه غلطه پیدا اخلي. نیکه څنګه چل دی؟ غنم خو دې پاخه شوي دي، واښه یې نه سه. یاره هم داسې په دې پټي کې خرڅوم، واښه مې نه، بس چې څوک یې اخلي هغه به یې ځان له وخي. نیکه ته ډېر هوښیار یې، ځان د کړاو نه بچ کې. او که نه چې نن سبا داسې چالاکي نه کې نو وخت په څنګه تېرې؟ په دې ټاټیکلو صرف زه پوهېږم. زه ټیک د نیکه کچا اخیستل بیا به درته ووایم، اوس در نه زه ورځم. چې کله هغه میلمه د ممتاز خان نه لاړ شي نو ګل رحمان خپلې دیاړۍ اغستو له راشي. سلام علیکم خان، ما خپل کار ختم کو، زه اوس ځم کور ته، ما له خپله دیاړي راکې چې زه لاړ شم. هلکه نن خو پیسې نشته، سار له به درکم، نن گزاره وکا. نو خان ما سره خو بیخي خرچه نشته او روژه ده، کور ته به سودا وړل غواړي. یاره نو نن سودا په قرضو یوسه که نه څه تختم خو نه، سار له به درکم پیسې. زه ټیک د نیکا، بس گزاره به وکو او یا به انډې خرڅې کم، لږې مې جمع کړې دي. خو دا سوې تا سره کورنۍ انډې دي او ته غږ نه کې، ور شمالې روړه او زه به در نه واخلم، زما خو انډې لږي. ټیک ده ولې نه خان، چې بل لې ورکوم نو تاسو له به یې درکم که نه. تاسو کینه زه در لروړم. خان ګل رحمان له دیاړي ورنکی او دغه شانې رخصت کی. چې ګل رحمان کور ته راشي نو ښځې ته وایي، ښځې ورشه هغه انډې راواخله چې یوسم. څوک غواړي؟ څوک غواړي ګل رحمانه؟ او ته تش ولې راغلې؟ سودا دې ولې رونړه؟ سودا به واپسې کې راواخلم، نن راله نیک پیسې رانه کړې او هغه وایي انډې ما له روړه، زه به یې درنه واخلم. بیا چې د ګل رحمان ښځه په انډو پسې دن نه لاړه شي نو ګل رحمان ته مور وایي، زویا د انډو پیسې دې روړه خا، قرضونه ورسره مه کوه، بیا دې انډې خرابې شي او موږ ته وایي تاسو انډې خرابې را کړې دي. او ټیک د مورې، هم دغه شان به وکم. بیا د ګل رحمان ښځه د انډو کرېټ راوباسي او ګل رحمان لی ورکي. بیا ګل رحمان د انډو کرېټ را په مخه کړي او خان لې راوړي. سلام علیکم خان، دا واخلې د انډو کرېټ مې در لروړو، پوره شل انډې دي، بل لې په شپږ سوه ورکوم، ستاسو دپاره پنځه سوه روپۍ شوې. د څه شي شپږ سوه روپۍ؟ ما خو یې ته به ماله ډېرې خیر راکې، ګزاره کوه مړه، شپږ سوه خو ډېرې دي. بس نیکه چې څنګه تاسو ته جایز کار یې هغه راکې. یاره زما خو په څلور سوه روپۍ لګي، کو دې خوښه یې چې وای خلم. نیکه څلور سوه خو ډېرې کمې دي، دا خو ما نه ګاونډیان په شپږ سوه روپۍ اخلي. ګل رحمانه کیسې راته مه کوه، زه دې نیکیم، خو بس کو راکې نو وایا. ټیک ده نیکه، بس چې ته خفه کېږې راکه څلور سوه روپۍ. نه پیسې خو اوس نشته، هغه خو به سار له یا بله رز درکوم، نن د پیسو غږ مه کوه. بس ټیک ده نیکه، چې څنګه ستاسو خوښی. ممتاز خان مالداره سړی وي خو بیا هم د خلکو د مجبورۍ نه غلطه پیدا غستو ته چانس وایي. غریبه زپلې ګل رحمان چې بیا کور ته را رواني نو ډېر زیات خپي. زه به اوس کور ته روژه ماتي له سودا په څه وړم، ما سره خو ټکه هم نشته. بیا ګل رحمان ولګي او د کلی دکاندار له ورشي او د کرز سودا غستو ورته ووایي، سلام علیکم وروره، سودا را له واچوه خو پیسې به سار له درکوم، اوس را سره نشته. نه ته خو لومبی هغه زوړ بل ختم کا، بیا به نوره سودا درکم، په دویم ځل کرز نه کوم وروره. نه نو بس زما هغه زوړ بل کې جمع که کنه، سار له به په وخت درکم. نه وروره کرز نه کوم، کو په نغدو یې وړلو ټیک ده، کنی ګیر بدلوه. هغه دکاندار هم ګل رحمان له کرز سودا ور نه کي او ګل رحمان هم دغه شان کور ته لاړ شي.
بیا چې د ماخامې ګل رحمن خپلې ښځې او مور سره روژه ماتي ته ناستي، نو صرف ډبل روټۍ او اوبه ورته پرتې. نو ښځه ورته وایي: ګل رحمانه، دا روژه ماتې خو به دغه شان تیر کړو، خو پشمني کې به څه کوو؟ بس نن به ناکامو، کوی به خیر دی، سار لباس هم نیک پیسې راکوي، بیا به خدای خیر کړي. ګل رحمان هغه روژه ماتې هم نیمګړې وکړي او بیا پشمني ومونه کړي او په سار له دغه شان کار له راشي. ګل رحمان ډېر بې دمه یې، نو لږ سات له دمې دپاره سوري ته په کرسۍ کینی او ډېر زیات خپه یې. لږ سات پس د پټي هغه مالک کم چې د ګل رحمان نیکي په پټي تیریږي، نو دی وویني: دته اوس وګوره، مالک په کرسۍ ناست دی. یا لکه تما دلته ناستې ل راغوښتې، زه ویم که ته ټوله ورځ کار کې، تا خو دلته ښه د مزې کونه لګولې ده. نیکه، زه نور کله مسلسل کار کوم، خو بېګا مې پېشمني نه دی کړې، نو بې دمه یم، په دې وجه لږ سات له کېناستم. زه ستا د پېشمني ذمهوار نه یم، کوبه دې که نه، اوس ما له پټي کې اړید خړید مه کوه. پیسې خو نه دي چې زرې وغواړې، نن به درله زه نیمه دیاړي درکوم، او بس دې نور زما پټي ته مه راځه، زما د مو والا کسان نه دي پکار. ممتاز خانو لگی او ګل رحمان ډیر زیات بیده تکی او د کار نیم لري کی. ګل رحمان چې کور ته راشي، نو مور او ښځه د سودا په تمه وي او دی بیا تش راشي. تا ولې زویه، ته خو بیا تش راغلې، سودا دې رو نړسه. سودا خو به اوس روړم مورې، خو نیک راله پیسې نیمې راکړې او د کار یې وموباسلم، ډېره زیاتې بې عزته کړم. د ګل رحمان مور چې دا واوري، نو ډېره زیاته خپه شي او خان ته روژه په خوله خیرې وکړي چې دی دومره سندک انسان دی، نو خو دی دې داسې مجبوره کړي چې څنګه مونږ مجبوره یو، دی خو دې ټکې ټکې ته محتاج کړي. ته زړه مه خوره مورې، الله به خیر کړي، زه به هم نن ځان له بل څه کار شروع کړم. بیا ګل رحمان ولګي ته خپلې کړي او څه د چانه کرد راواخلي او ځان له پېده پکوړو ګاډۍ ولګوي او پکوړې خرطول شروع کړي. په دغه ورځ دا خان په لاره تیریږي، نو ګل رحمان وویني، نو د ګاډي نه ورته وایي: هلکه، اوس دې دا کار شروع کړو، ایله دې کار سره لګې اورې. زه مزدورکاره سړی یم، ما سره هر یو کار ښایي، زه پکې شرم نه کوم. ته د سړي بچی نه وې، ځکه خو مې وشړلې، ما سره دې کام چوری کوله، اوس کینه دې کار ته. خان په ګل رحمان پسې خندا وکړي او لاړ شي ته، نو ګل رحمان ډېر زیات خپه شي. بیا په هغه ماښام ممتاز خان خپلې ښځې او لور سره روژه ماتي ته ناست دی او د اذان انتظار کوي. دې ته په دسترخوان بلا شي د خوراک هر څه پراته یي. د ممتاز خان خپله لور ډېره زیاته خوښه یي او دا ورته ډېره زیاته ګرانه یي. پاپا، تا ته ما وی ماله ته بازار نه کیر راوړه، تا خو رو نړو. او کنه لورې، زمانه هیر شو، د خیره سار له به درله په یاد سره روړم. الله اکبر، الله اکبر. بیا چې اذان وشي، نو دی روژه ماتې شروع کړي. دا لورې دغه شان ناست یي او څه خوري نه، ولې چې د هغې طبیعت خراب وي. هغه یکدم پاسي او کړکۍ طرف ته منډه کړي او د وینو الټۍ شروع کړي. پلار چې دا وویني، نو ډېر زیات پریشانه شي. ښځې، دا ولې په دې څه چلو شو؟ هغه چې الټۍ وکړي، نو بیا په شا پرېوځي. خان لور په غټ اسپیتال کې داخله شي او ډاکټرانې معاینه شروع کړي. بل طرف ته ګل رحمان پکوړو ته ولاړي، نو هغه کس ورله راشي چا چې ورله پکوړو له کرف پیسې ورکړي.
اگل رحمانا څنګه چل لسته خرس مرس ته وک کنه ما وچ نن دی پکې سرا کړې وي او نیک خرس می کړې دی خو ډیر نه بس لګی شان پیسې می در لېخې دی دا واخلا گل رحمان د جیب نه 300 روپې روخ کی او هغه ته ونیسی هغه سړی چې دا پیسې وینی نو ډیر زیات خپشي او گل رحمان ته وای زمړه دام کې دا خپل خرچو چلاوا او کنور دی پکار چې درکم یبه مال به خپه کلار راکې نه نیکا زما نور نه دی پکار بس پل حال پدی گزاره روانه ده تماشم والدین تاسو یې او ډاکټر سیم زه پلاریم زما لور څنګه ده تاسو لور ته بلډ کینسر شوی دی او هغه بالکل په اخیری سټیج ده مونږ به اپریشن کوو باقی کار د خدای دی تاسو د اپریشن د لپاره 100,000 روپۍ پوره کړئ بیا ما ته وایې د جینې مور چې دا ووري نو پاغې ته چلو شي خان خزه ته غټه صدمه ورسی او هغه کومه کې لاړه شي ول چې هغه دا صدمه برداشت نکړي شي خان ډیر زیات پریشان ای ول چې داغه بده ورو دي شروع شي دا ما سره سو شو زما د خوشحالو ډک کور ول وران شو سیبا څنګه چلې تاسو د پیسو بندوبست کو کنه او ډاکټر سیب یو کسته مې د پیسو ویل دي امید دي چې نن راوړي ټیک د جی خو غواره اوس به 1,50,000 روپۍ پوره کوي د جینې د مور اپریشن هم کول دي ممتاز خان لسوک دومره غټ رقم قرض ور نکی نو هغه خپل جیدات خرصول شروع کی دا وخت ممتاز خان دا 1,50,000 روپۍ دي باقی به دلاله در کوم چې کله ته مو په جیدات انتقال کی ټیک درورا چې کله زده یې سپتال نه پاره غشم نو بیا به در پس انتقال وکم تاسو به د دې خبرې غږ چاتم نه کوي دا هغه خانی چې د بل د مجبورۍ نه مې غلطه پیدا غستا اوسې د مجبورۍ نه خپل جیدات په نیم قیمت خرڅ کو بیا د خان د لور او د ښځې اپریشنې او دې ډیر زیات خپه ناستی لکسات پس ډاکټر راشي او خان ته وایي صاحب ستاسو د پاره ډیر بد خبر دی مونږ ډیر زیات کوشش وکړو خو ستاسو لور بچ نه شوه هغه په حق ورسېده او ستاسو کور والله همیشه لپاره شنه شوه هغه به اوس په خپلو خپو نشي ګرځېدی خان چې دا واوري نو غټه صدمه ورته ورسي او دې په ځمکه کینی د ډیر غما او د پریشانۍ د وجه د خان ذهني توازن خراب شي او دې په لاره لکه د لیوانو رواني دې رواني او بیا د یوې ونې لاندې سوري ته کینی زما د ګل په شان لور زما لور زما خسته لور دې دغه شان خپه ناستی او خپل لور پسې خپګان کوي چې دې کې یو بزرګ بابا د دغه خواله راشي او د سره ودرېږي ازوی ولې سچل شوې دې ولې دا څه بیزارې ممتاز خانو لګي او بابا ته ټوله کیسه وکي او د خپل تباہي کیسه ورته بیان کی زوی چې بل ظلم ته نو ستاب هم ظلم تیږي چې سره بد بد کړې وی را یاد کا او ور شر دای کا چې خدای در نه د عذاب لري کی نو بابا ما خو چا سره بد نه دی کړې زوی زموږ د تباہي جوم دد چې موږ خپل زیاتې چرتم نه منو تو چکه ورا یاد ک چې چا سره د زیاتې کړې دي او ور شخ خپل سپایو ک بیا خان تر یاد شي چې هغه ګل رحمان سره څنګه زیاتې کړو چې بیا کله ما خام شي او درو جماعت ټیمی نو دا خان ګل رحمان په فکر تر راشي ګل رحمان رو جماعت ته ناستي چې ور ورته وډه بیږي چې دې څنګه بار روزي نو ډیر حیران شي خان تاسو دلته خان ګل رحمان ته پزما کور غړېږي او په جړا شي ورته او ټوله کیسه ورته وکي پا
باسا خان خدای دې در باندې خپل رحم وکي او ما د زړه نه معاف کړي. د دې کہانی مقصد د چا زړه خپکول نه دی، بلکې دا سبق ورکول دی چې د انسان نه هر قسمه ګناه کیږي نو الله یې معاف کوي، خو د چا زړه زارول الله چرېم د معاف کوي. ګرانو کتونکو، د الله عدالت ډېر نرم هم دی او ډېر سخت هم دی، نو د دې سختۍ نه د بچ کېدو دپاره به مونږ دا کوشش کوو چې د چا زړه رانه ازار نه شي. الله دې په مونږ ټولو رحم وکړي. آمین.